الحمد لله الحمد لله حمدا موافيا لنعمه ومكافيا لمزيده والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وصحبه وجنوده أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى ما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة يتفقه في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يظهر الإسلام حتى تختلف التجار في البحر وحتى تخوض الخيل في سبيل الله ثم يظهر قوم يقرؤون القرآن ويقولون من أقرأ منا من أعلم منا من أفقه منا فقال لأصحابه أولئك فيهم خير قالوا الله ورسوله أعلم قال أولئك لا خير فيهم وأولئك هم وقود النار أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم قدرمنو حاضرینو د اسلامي امارات قدرمن مسؤولین او وزیر صاحبان چې زموږ سره مجلس کې شریکان وو او فضلای کرام مخلص مسلمانان او د عالی تحصیلات وزارت قدرمن مسؤولین مهین صاحبان او د حضرت عبد الله بن مسعود رضی الله تعالی عنه د جمعیه مسؤولین منسوبین ټول ته ولنا السلام علیکم و رحمت الله و برکاته ډیر د خوشی ځای دی الحمدلله نن په ډیر یو نورانی مبارک مجلس کې سره مخ یو وداسي یو مجلس کې سره مخ یو چې دا هغه مجلس یو ښه نتیجه بداوی چې د افغانستان په قضایي نظام کې چې په ټولو اداراتو کې اهمه اداره ده د دې د تقویه او د ترقی ذریعه به انشاء الله تعالی الله رب العالمین دغه فضل اکرام ګرځي چې نن موږ تاسې د دې په ویاړ باندې دا مجلس دایر کړی او دا مجلس علمي مجلس دی د علم د اعزاز مجلس دی د دین د اعزاز مجلس دی د اسلامي نظام د اعزاز مجلس دی ان شاء الله امید مداد ش رب العالمین په دې مجلس کې حاضرینو ته ډیر اجرونه نصیب کړي ستړي سوي بیاست د سهار نه مسلسل بیانونه دي خو حرص مداد چې په دغه سي مجالس کې د الله رب العالمین د جن مسایل بیان سي د شریعت وضاحت وسي مسلمانانو ته د دین او د اسلام او د اسلامي نظام اهمیت تشریح سي تر څو شي استفاده ځنی وکولای شو زه خپل مجلس په څو نکاتو کې ستاسې قدرمنو سره شریکوم اوله مسله خو دا چې تخصص د یو جامعې د تکامل او د پرمختګ ذریعه ده او یو مهمه اړتیا ده هغه که دیني علومو کې دی که عصري علومو کې دی د دې ضرورت ده چې باید په جامعه کې په هر فن کې موږ متخصصین ولرو او کوم آیات کریمه چې ما تلاوت کوي شای نزول یې هم دا دی چې د تبوک په غزوه کې چې کوم کسان د پیغمبر علیه السلام څخه پاتې سول نه لاړه الله رب العالمین هلته توبیخي خطاب وفرمایه یا ایها الذین آمنوا ما لکم اذا قيل لكم انفروا في سبيل الله ثقلتم الى الارض ارضيتم بالحياه الدنيا من الاخره ف
فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. دلت جدا عتاب مسلمانان تواركي نو مسلمانان دا فیصلة وکړه چې هر کله بیا جهادي سریا تیاریږي خامخا به موږ ټول شرکت پکې کوو. بیا یو سریا تیاریږي هر مسلمان کوشش کوي چې لاړ شي. الله رب العالمین ورته وفرمایل ما کان المؤمنون لینفروا کافه. مؤمنانو ته نه ده مناسبه نه ده ورته ضروري چې ټول به په نفر کې ځي. یو خو نفر عام صورت دی چې د ټولو مسلمانانو مکلفیت دی. په عمومي جهادي سلسله کې چې د فرض کفایي درجه یې په هغه ځای کې نه ده ضرور چې ګرده مسلمانان لاړ شي. نو الله رب العالمین هلته تقسیم وکړي چې یوه ډله به په جهاد پسې ځي، بله ډله به په علم باندې مصروفیږي. نو دا تقسیم چې وسو چې څوک جهاد ته انتخاب سوه، څوک علم ته انتخاب سوه، همدغه تخصصي اړخ دی. او د پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم په مبارکو ارشاداتو کې هغه صحابه کرام په ګوته سوي چې هغه متخصصین وه او هغه ته سند ورکړل سوی دی. داسې سند نه دی لکه موږ چې نن دا کاغذه پر مخ باندې فاضل ته سند ورکوو. د هغه مبارکې نورانی خولې چې وما ینطق عن الهوا، د دغه مبارکې خولې څخه دا الفاظ راوځي واقداهم علی. دا فیصله کوي چې په تاسې کې هغه ښه په قضا باندې پوه چې دی هغه علی دی. واقروکم ابی، په تاسې کې متخصص د قرآن چې دی هغه ابی دی. وابرزکم زید، په علمي فرایضو چې پوهیږي هغه زید دی په تاسې کې. وعلمکم بالحلال والحرام معاذ بن جبل، چې په فقاهت کې مهارت لري په حلال او په حرام باندې پوهیږي هغه معاذ بن جبل دی. دغه د پیغمبري مبارک خولې څخه هغه سند دی چې دغه قدرمنو متخصصینو ته یې ورکوي په دې فن کې. او دوهم دې ته اشاره ده که په خیرات کې اړتیا وه هغه صحابې ته به ځې، که په حلال و حرام کې اړتیا وه هغه صحابې ته به ځې، که په میراث کې اړتیا وه هغه صحابې ته به ځې. نو دا تخصص د سید رسول صلی الله علیه وسلم د مبارکو ارشاداتو د الله تعالی د کتاب نه ثابت دی. خلک دې ته نه منسوب کوي چې اروپایانو داسې متخصصین روزلي چې داسې تخصص یې کړی دی. تخصص بنیاد چې دی هغه اسلام یې شی دی. که عصري علوم دي که دیني علوم دي، په دواړو کې د دې اړتیا ده چې موږ په جامعه کې متخصصین ولرو. یو سړي کې دا وړتیا ډېره کمه پیدا کېږي چې هغه جامع الکمالات وي، هم چې ډاکټر وي، هم چې انجینر وي، هم چې پیلوټ وي، هم چې په زراعت پوهیږي، هم چې اقتصاد پوه وي، هم چې په فقه کې تخصص لري، هم چې په حدیثو کې لري، هم چې په دعوت کې لري، هم چې په اسلامي بانکداري کې لري، هم چې په تاریخ کې لري. دا ټول په یوه چا کې نه جمع کېږي. نو په جامعه کې دا ضرور ده چې د هر پند لپاره به ماهرین وي، متخصصین به وي. موږ تاسې چې کوم ابتکار کړی دی اسلامي امارت د افغانستان په ترقۍ کې، په مادي اړخ کې، په معنوي اړخ کې، دا د اسلامي امارت متوجه دی. هلته سړک جوړوي، هلته کلینیک جوړوي، هلته برق جوړوي، هلته امنیت ته توجه کوي، هلته اقتصاد ته توجه کوي. د دې په څنګ کې علمي اړخ، عصري علوم و دیني علوم، په دې کې هم اسلامي امارت الحمدلله خاصه توجه لري. د خاصې توجه نتیجه ده چې نن الحمدلله موږ تاسې د افغانستان د ولس دپاره، د اسلامي نظام دپاره متخصصین فارغین لرو چې هغه به بیا د جامعې خدمت ته وړاندې کېږي. او دغه د تخصص نتیجه ده چې موږ تاسې په اسلامي نظام کې په مختلفو چارو کې غنیان یو. په فقاهت کې ابو حنیفه رحمه الله لرو. ټول دین یې موږ ته په ښه واضح شکل باندې تشریح کړی دی، هره مسله راته واضح ده. په عقایدو کې ابو منصور ماتوریدي دا لرو چې موږ ته د اهل سنت والجماعت عقاید واضح کړي دي.
امداسي په تیبو په نور سلسلو کې اسلامي په هان تیر سی چې موږ تاسو ته وضاحت کړی دي نو نن چې د زموږ د اسلامي جامعې کم اړتیا او ضرورت دي دا یو تخصص نه دی دا خو اشد ضرورت دی په دغه سی پاسری علومو کې موږ تاسو تخصصات ته اړتیا لرو ضرورت لرو په طب کې هم تاسو وګوري په مختلفو رشتو کې هغه که د ګردې مطالعه کې که د زړه مطالعه کې که د دماغ مطالعه کې که د هډوکې مطالعه کې په دې ټولو طرفو کې موږ تخصص ته اړتیا او ضرورت لرو او دغه تخصص ته متعهد یو په دې کې به کوشش کوو زیار به باسو چې جامعې ته دغه څه وړاندې کړو البته یو څو توصیه خپلو فضلای کرامو ته لرم په یوه اړخ کې خو تخصص مثبت طرفونه ډېر لري خو کله چې په چا کې کمالات جمع سي د کمالاتو زغم دا هم څه ویښوالي او بیداري ته اړتیا لري قدرمنو تاسو چې اوس د مفتي صاحب په نامه یادیږئ مفتي صاحبانو په نامه باندې یا د متخصصینو په نامه یادیږئ دلته د لوی خطراتو سره مخ کیږئ لوی خطرات دا دي د تکبر سلسله درته متوجه ده طریقه محمدیه اسباب د تکبر بیانوي پنځه سبب بیانوي په پنځو سببو کې هغه تر ټولو زورور سبب د تکبر هغه علم بولي خو علم په خپل سبب د تکبر نه دی او سبب د هدایت دی علم ته چې ویشتیا او بیداری نه موجوده دا هغه په بغل کې یو جهل پیدا کیږي هغه جهل سبب د تکبر جوړیږي لکه څنګه چې د مسلم شریف روایت کې پیغمبر علیه السلام مبارک فرمایلی دي لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر بیا چې صحابه کرام پوښتنه ځینې کوي چې د الله پیغمبره د دې سوچ دا دی چې تکبر به دا وي چې ښه کالي واغونده ښه چمپلان په پښو کړه ځان برابر کړه دا به تکبر وي د الله پیغمبر ورته وایي ان الله جمیل یحب الجمال الله پاک جمیل دی ای افعاله جمیل یحب الجمال الکبر بطور الحق و غمت الناس د حق خبره چې درته وسوه هغه ردول دا تکبر دی و غمت الناس خلکو ته په حقارت باندې کتل قدرمنو مفتي صاحبانو دغه ځای دا دوهمه نقطه که ځان غټ درته معلوم سو ځان کمالداره درته معلوم سو او نورو ته چې بیا په حقارت باندې وکتل په دې ځای کې پوه سه چې بیا به متکبر یې د دغه مسله کې به احتیاط کوئ د مفتي په نامه باندې به ډېر نه سره غږېږئ علم باید په سړي کې خشیت پیدا کړي علم په سړي کې توازو پیدا کړي علم په سړي کې صحیح اعمال پیدا کړي علم سړي خدمت ته متوجه کړي دغه طرفو ته باید متوجه سي انما یخشى الله من عباده العلماء د دې هدف هم دا دی چې د علم ثمره باید خشیت د الله تعالی بیری نو د تکبر نه اجتناب کول که د جاهل په ذهن کې درلی بیا ووایه چې دا پر ما باندې په دې خاطر بیا دی چې دای چې ګناه کوي سره د جهالت یې کوي زه چې په ګناه مبتلا یم سره د علم مبتلا یم یو څوک چې د ګناه ارتکاب کوي او په داسې حال کې جاهل دی هغه تر هغه جاهل ډېر بد دی چې ملا یې بیا ګناه کوي که دې عالم په ځای کې درالی ځان غټ مه پربوله شاید د ده سره داسې علم وي چې هغه ستا سره نه وي نو قدرمنو فضلاو په دا مسئله کې ډېر احتیاط پکار دی کوم روایت چې مې ووایه د حضرت عمر مبارک روایت دی پیغمبر علیه السلام وایي چې اسلام به ظاهر چې ښکاره به سي غالبه به سي داسې حالت ته به ورسېږي چې خلک به په دریابو کې تجاران به په دریابو کې ځي وراځي مطلب دا دی چې دومره امن به یې وچ ته به خلک اړتیا نه لري خپل تجارتونه چې کوي هغه به په دریابو کې کوي او د اسلامي غازیانو آسونه به د جهاد په سنګرونو کې مصروف وي ترقي د اسلام وي خو بیا به یو قوم پیدا سي هغه قوم به قرآن وایي خو د دې قوم به بیا دا خبرې من اقرؤ منا من اعلم منا من ابقه منا تر موږ ښه کاري څوک دی تر موږ ښه عالم څوک دی تر ما ښه فقیه څوک دی
او بیا دا وای شدا په دې امت کې پیدا کیږي او دا چې د جهنم په لوزې دی د جهنم ور په داخل کو باندې بنیش الله رب العالمین موږ تاسو داسې حالات سو وسه کوشش به دا کوو چې زغم ولرو د خپل حیثیت چې رب العالمین کم کمال درکړي دی هغه کمال وساتي د ځان سره او دا سه هم نه د ګوري قدرمنو حاضرینو زموږ ساسي مشران اساتذه سپینجر علما هغه چې په دې میدان کې تیر شوی دی او اوس ژوند دی الله پاک دې حفاظت وکړي هغه د علوم غرونه دي دا تا چې څه قواعد یې اوس هم منظم ترتیب د ځان سره یې زده کړی دی پام کوه چې دا در سره پیدا نه شي چې ولاد سپینجر ملایان خو په شي نه پوهیږي نه د ابتا اصول معلوم دي نه د قضا اصول معلوم دي نو دوی پخوا دا پیسې څنګه کولی چې په دې شانو نه پوهیږي پام کوه د دې خبرې ځان ساته هغه کوس دغه حالت راغلی یا مریضي لري یا دماغ کار نه لري یا بوج پر راغلی دوه زامن شهیدان یا پنځه زامن شهیدان زندان تیر کړی خدا په د اسلام کې سپینجر شوی دی په د علم کې سپینجر شوی دی د دوه علما احرام او احترام یزاز او د علم قدر دا په کار دی او ته دروازه پرې ملاسه وینا یې مکتساب تا وس ماجی د ابتدا دروازه خلاص کړل د جباد به بیا ته مطالعه کوي ته به کوششونه کوي دغه په نتیجه کې به بیا ته او واقعي مفتي او متبهر عالم جوړیږي حضرت امام ابو یوسف رحمه الله دا مریض سو د امام صاحب مبارک په شاګردانو کې دي څو وار امام صاحب مبارک پوښتنې ته ورالي اخر چې د حالت ولې دي حالت یې ډیر خراب وو بیا د ده په حضور کې وویل چې دا سړی که مړ سو یو لوی باب د علم بزایې سی لار بس زما خدای اراده و چې زما ورسته زما خلب دی سي د مسلمانانو مشکلات په ده باندې حل سي کله چې د مریضۍ سره جوړ سو خلګ ورته ویل شي امام صاحب صاحب پاکي داسې الفاظ ویل چې خورا ښه ملا ښه با استعداد سړی ماری پکړې بیا له دې سره امام صاحب مبارک سره مشوره وکړي ولاړې هلته د ابتا او د قضا د ابتا پر کورس باندې کښېناستې خلکو ته یې مسلې حل ویل امام صاحب مبارک په خبر شو یو نفر ورولې جوار سره ورته وایي چې یو دوبی ته مې کالي ورکړي دي قصار ته هغه بیا منکر شو په کالو باندې چې ما ته جنج راکړي خو وروسته چې بیا ورغلم بیرته یې کالي راکړل دغه دوبی اوس حق د مزدورۍ لري که نه لري که درته وویل چې لري هم ورته وایه چې غلط وایه که درته وویل چې نه لري هم ورته وایه چې غلط وایه هغه چې د امام یوسف صاحب رحمه الله مجلس ته ورغلی دا جریان یې ورته ووایه چې دوبی ته مې کالي ورکړي چې ورغلم هغه منکر شو اوس حق د مزدوري لري که نه لري بیا چې ورغلم رایه کړه کالي حق د مزدوري لري که نه لري امام یوسف صاحب ورته وایي وایي لري هغه سایل ورته وایي غلط وایه بیا فکر والي والي وایي نه لري بیا ورته غلط وایه امام یوسف صاحب د خپل ځای راولاړ شو د امام صاحب مبارک پر طرف باندې هلته چې مجلس ته ورغلی امام صاحب مبارک ورته وایي وایي د دوبی مسلې را روان کړی یې دی ورته وایي د دوبی مسلې را روان کړی یم دا مسله کې حیران یم څه وکړم امام صاحب مبارک ورته وویل چې دغه کالي تر دې انکار مخکې پرې ویلي وه نو دغه وخت کې دا کالي د دې صاحب دي نو دی حق د مزدوري لري او که در انکار وروسته چې دی غاصب سو کالو چې انکار وکړي بیا یې پرې ویلي وه بیا یې خپل ملک پرې ویلی دی په هغه صورت کې حق د مزدوري نه لري بیا امام صاحب مبارک د ده په مخ کې وویل سبحان الله عجیب کار دی یو څوک د ابتا د پاره کښېني د خلکو مسایل یې حلوي د خدای پاک د دین عیب ځان بولي خو یوه مسله وړه مسله د اجارې دا نسي حلولی او دا عبارت یې پسې ورته ووایه من ظن ان یستغنی عن تعلمی فقد هلک که د چا سره دا ګمان پیدا شو چې زه نور تعلم ته ضرورت نه لرم بس دا هلاک شو تباه شو نو قدرمنو مشران اساتذه سپینږیرې علما کرام استادان د دې سره دوامداره تفاهمات پوښتنه کول او په خپل دا علمي سلسله کې نور هم کوشش کول ځانونه به د تعلم څخه بیا هم غنیان نه بولي زموږ درته امید رب جل جلاله د قضا او د ابتدا دروازه درته خلاص کړه سترګې مو بنا سوې او لار سي په دغه لار کې مخته لاړ سي
او بل خبر دا خدرمون مفتی صاحبان هادی شریف کی تاسو دا روایت مخته چر سوې دي من طلب علما يبتغى به وجه الله ليصيب به عرضا من الدنيا لم يجد عرف الجنة كشا يو علم تلبوي هاغ علم شباغيكي مقصد دالة لا رزاي يعني ديني علم خو غرازي داسو سيدا دنيا ماديات تورسيجي يا يوم منصب تورسيجي دا سلي بدا جنات بي ونويني دا الله پیغمبر فرمائي صلى الله عليه وسلم وسقوري من طلب علما يبتغى به وجه الله دا علم او چې هغه د الله تعالی رضا په طلبې ده یو دنیاوی علم دی څوک په اقتصاد کې ځان مصروفي څوک په زراعت کې ځان مصروفي څوک په انجینری کې ځان مصروفي په دې کې کبي خیر صحیح نیت نه خدا غ جزا نه درته ټاکل شوی انشاء الله پاک به جهنم ترواشي یو کسب د دنیا دی کې کې ښه نیت پک شو کې چې دا ځکه ځد انجینری کوم ځکه زراعت کوم ځکه اقتصاد باندې مصروف يم چې مسلمانان ته مې ګټه ورسې چې الله پاک باجر ورکي کې ښه نیت ونه کې دغه د وعید وعده نسته ورسره خدای اسلامي علومو طالب د استاد اسلامي علومو استاد هغه کدا اراده وکړه دغه د پاره بیا ډیر خطرناک سلسله نو تاسو به د منصب او د چوکۍ او د مسولیت او د بست مسله د زیان غرزوي لکه مخکې چې د ستر محکمې معاون صاحب محترم درته ویل زموږ هم دغه خواهش دی استاد پر ځای باندې زه ځان مکلف بولم زب کوشش درته کوم په هغه رښتو کې به تر ډیره حد کوشش وکړو چې هغه ستاسو د مسلک سره مستقیم ارتباط لري چې هغه قضا او ابتاز دغه نه علاوه اوس خو رب جل جلاله هو ستاسو څخه الحمدلله د ځخ خلق جوړ کړ چې امید درته ستاسو بیا به په داسې دینی مدارکو کې چې د علم سره یې کاری په هغه موارد کې به ستاسو د پاره د خدمت کوشش مشکو تاسو کوشش د جمع کوئ چې بیا معارضه په لاس کې پلانکی ځای بس خالی دی پلانکی ځای خالی دی دا د علم اعزاز نه دی دا ستاسو د منصب اعزاز نه دی د جنب اجتناب کوي د جهالت نه بزان ساتي او قدرمنو اخیری خبره دا مسلم ثبوت کی د کلیات 500 په نامه باندې 15 شان ذکر کی یو حفظ الدین دی یو حفظ النصاب دی یو حفظ النفس دی یو حفظ العقل دی یو حفظ المال دی د ټول ادیان سماویو او د وکول سلیمو پر دې باندې اتفاق دی چې دغه 15 شان حفاظت باید وسی دینم باید محفوظی نسبم باید محفوظی نفسم باید محفوظی عقلم باید محفوظی او مالم محفوظ د ټول ادیانو پر دې اتفاق دی خود دغه 15 شان د حفاظت لاري کوم دي د دین د حفاظت لار جهاد ده د الله تعالی دین ساتل کیږي په جهاد ساتل کیږي او دا نسب د حفاظت لار هغه حد زنا دی چې زنا دی پر زناکار پر زناکار دی حد زنا جاری کړي خلک به د جلال را اجتناب کړي او د نفس د حفاظت لار اجرا د قصاص ده او د عقل د حفاظت لار د مخدراتو د نشه‌یي توکو په مقابل کې مبارزه او پر شرابي باندې حد جاری کول او د مال د حفاظت لار هغه اجرا د حد د سرقیت چې لاس ور پرې کې دغله ده خود دغه 15 شان چې د حفاظت چارې پرې تړلې دي حفاظت یې ضرور دی او مدارک یې هم معلوم دي په دې ټول کې اهم د دین حفاظت دی د دین د حفاظت یو لار خدا د اسلامي جهاد و مسلمانانو کوشش وکړي مثلا افغانستان کې دین وساتي وس د دین د ساتل سوې دین دا د حفاظت دوام په چیش پرې تړلې دي هغه په علم پرې تړلې ټول علما کرام په دې مکلف دي چې علمي سلسله او عملي سلسله به پرکار شي په دې کتاب په زلا ور سره شریکان است دوهم د سلور نور شیان چې دي دا ټول مدارک ته تاسو خدرمن مبتیان د قضا او د ابتاب اړین انتخاب است ځکه ټول د قضا پر ارتباط لري قضا بالا پاک په تاسو باندې قوی کی نو د ستر محکمې قدرمن مقام چې زموږ سره په داروان جریان کې کوم همکاري کړې ده دا غیم شکریا ده کو دا مزنی غشتنه ده چې دا پوزلا د دې استعدادات په کتلو سره په هغه موارد کې دی وګماري چې د دې ورته اړتیاي چې هم د قضا جریان قوی سي او هم دا قدرمن پوزلا په هغه موارد کې استعمال شي چې د وخت ضرورت دی او د دې استعدادونو څخه استفاده وشي ټول ته دې دا مبارک محفل مبارکي
خاصة قدرمونو پزلاوتا او دوغو اقرباوتا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.